دیو علم کیسه کولو زما د زړه مسله راغلی و د زړه ډاکټرانو له ټیسټونو بیا پته دا ولګېدا مسله خطرناکه په دې ده چې د دې رګونو نه وینه راوتله په زړه د پاس راغلی ده. دا ډېره حساس مسله ده، رګ مسله نه وینه د پاس راغلې، یعنې د زړه صفایي په کار ده. دا بلازم اپریشن کې کولاو زړه به راوباسي بهر څه بس کشمکش کې هر انسان طبیعت ته د انسان چې یری او ډاکټرانو یې راته دا وایي چې تقریبا څه د پاسه 90% یعنی څه د پاسه 90% دې کې د مرګ امکان دی. څو فیصده کیدی شي که الله وغواړي، خو بله لار نه وه، ځکه چې داسې تکلیف چې ژوند ورسره نه تېرېده. نو ډاکټرانو ماته وایي چې ها دستخط کې که نه کوې په دې، او وایي زما هغه دستخط وکړو او بس الله ته میزانه والو کوم مرګ راغی بس دغه به نېټې دین بغیر کار نه کوي. زه ډېر خفه به دې کټ کې پروت وم، دې کې ماته دا کومې نرسې چې په دې هسپتال کې دې کې د یوې نرسې ماته ووایي چې په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود ډېر وایه او الله به خیر کړي. دا وایي زما ذهن ته ډېر راواچوله، دکه چې په سخته کې د انسان نه هغه سم ویل شي چې څه ورته یاد. او ما وایي په رسول الله صلی الله علیه وسلم درود شروع کړو، بیا به کې زه نشه شوم او پرې شم په ګنټو ګنټو، بیا بېهوش پروت بیا چې راپاسلم ډاکټرانو تعجب وکړي، ماته وایي چې څه چرته الله ته ډېر نږدې سړی وایم چې څنګه و چې ستا زړه ستا مسله خو ټوله بالکل ختمه وه، هغه پریشن وشو او کامیاب و تر پاسې هغه دې درود ویل. موږ دې طرف موږ ته سوچ نه کوو، څوک نشتي چې قرضه تي والو، څوک مالداره نشتي چې جی جان ورته وکړو چمچې ورته وچلو، ویزه نشتي، کمپنی نشتي. صحیح ده، دا اسباب دي مزدوري ویزه کمپنی، خو دې نه مخکې رب العالمین ته ووایه. نو که موږ دا اذکار وایو زموږ ژوند به څه شي، هغه به بدل شي.